وروسته له هغه چې د خزینه خبري اعلانو مرکز په خپل منځي خبرو کې له طالبانو غوښتنه وکړه چې باید په مذاکراتي پلاوي کې د خزو ونډې ته ځانګړې پاملرنه وشي او خزینه خبري اعلانو ته هم زمینه برابره شي. تازه په کابل کې د خزینه خبري اعلانو د رهبرۍ ټولنې د خپل شتون په اعلان سره اندېښنه څرګنده کړه چې په خپل منځي خبرو کې د خزینه خبري اعلانو نشتون دوی اندېښمنې کړي. دوی وایي د یوې سروې له مخې پرېکړه کړې چې د خزینه خبریالانو د ژوند د دوی حقوق او راتلونکي په اړه به مبارزه کوي او له حکومت د خزینه خبریالانو ستونزو په حل کې د ځانګړې پاملرنې غوښتنه کوي. په عنوان خبرنگار و مشکلات و چالش هایی که فرارای خبرنگاران و در مجموع زنان رسانه‌ای بانوان که در رسانه ها کار میکنن با چالش ها و مشکلاتی که مواجه هستن برای حل و هلال مشکلات اونها ما کار بکنیم. بیشتر کار و فعالیت می نهاد هم برای کارها و می از سال 2018 که ما فعالیت و کار را آغاز کرده بودیم از امو زمان ما تساوی جنسیتی، عدم مساوی بودن حقوق و امتیازات بانوان که در رسانه ها کار میکردن با آقایان یک تفاوت بسیار کلان بود که همه بانوان رسانه شاکی ازی بودن که در رسانه های کار میکنن حق یا حقوق که برشان داده میشه برابر با مردان و آقایان که در امور رسانه هستن نیست. دوی وایی په خپل منځي خبرو کې د بیان ازادي او د خزینه خبریالانو لاسته راوړنې لپاره نه غورځول کیږي. په خبرې د سولې پراتک سره دی د دوی حقوق زده کړې د بیان ازادي او د ښځو کار پر وړاندې د رامنځته کیدونکو ستونزو په اړه طالبان دوی ته تضمین ورکړي. باید از طالبان تضمین گرفته شود که مانع کار زنای خبرنگار به هیچ وجه نمیشن و هیئت مذاکره کننده مو قسمی که پیشتر هم گفتیم باید از قاطعیت استفاده بکنن و جدیت داشته باشن و هیچ کوتاهی را در برابر طالبان نپذیرن و از اونا تضمین بگیرن بعدش باز به توافق برسن که مانع کار زنا در کل و بخصوص زنای خبرنگار نشن، چون زنای خبرنگار شما میفهمین که در رسانه ها هستن و تاثیر بسیار زیاد نسبت به سایر مسلک ها در جامعه می داشته باشن. همدار از دخد و چار وزارت چار سنبال حسینه ساپای وایی چی بهتر دا و چی دسولی خبرو په هر پڑاو کی خزینه خبریالانو تا باید زمینه برابر شبه به خود دا چی دوی تا پاملرنه نده شوی پا کوردنه ندی خزینه خبریالانی دا خزو غک تینی کاس ورکدی او د رسنۍ له لارې دې د ښځو حقوقو څخه د دفاع په خاطر مبارزه وکړي. شما اول یک زن هستین، بعد از او یک زن ژورنالیست هستین، به حیث زن هم شما چالش روبرو دارین. ببینین امی افواهاتی که امروز است، آیا در 20 سال گذشته کارایی را که ما کردیم، مبارزایی را که ما کردیم، در ولایات که ما گشتیم، انسجامی را که امروز ما در بین زنا آوردیم به خاطر ازی است که کس از آدرس زن انکار بکنه؟ نه. آیا ما منتظر باشیم که وقتی که آدرس ما گم شد با صدای خدا بالا کنیم؟ دا په داسې مهال د چیلې دی وړاندې یونسکو په افغانستان کې د خزینه خبریالانو پر وړاندې ستونزې د اندېښنې وړ بللې وي او د افغانستان له رسنیو خبریالانو او په ځانګړې توګه د خزینه خبریالانو ملاتړ او حمایت یې له خپلو لومړیتوبونو څخه یاد کړی و.